بسم الله الرحمن الرحیم. په دویمه ویډیو کې مو د ویب سایټ اړوند کوم سافټویرونه لکه ټکسټ ایډیټرز او داسې کروم یا نور براوزر په باره کې معلومات درکړل. همداسې مو هغه ټکنالوژي هغه ژبې کوم چې په ویب سایټ دپاره استعمالېدې د هغې په باره کې مو هم لنډ معلومات درکړه. اوس راځو لومړۍ پاڼه د HTML په مرسته جوړوو. مخکې مو هم یادونه وکړه چې د هر ژبې لپاره موږ دوه شیانو ته ضرورت لرو. یو هغه سافټویر په کوم کې چې موږ انپوټ داخلوو او بل هغه برخه په کوم کې چې موږ آوټپوټ ګورو. نو د دې لپاره چې موږ خپل کوډ ولیکو نو د دې لپاره نارمل کوم ټکسټ ایډیټر چې استعمالیږي هغه نوټ پیډ دی تر ټولو ساده چې په هر وینډو کې د الریډي مخکې له مخکې انسټال دی. نو په دې کې موږ کولی شو کوډ ولیکو. اول راځو د HTML سمپل کوډ لیکو. مخکې مو د HTML یادونه وکړه. HTML د ټاګونو مجموعه ده. ټاګ چې دی هر ټاګ خپله وظیفه ترسره کوي. د HTML کې تر ټولو لومړی ټاګ چې دی هغه د HTML ټاګ دی. دا په دې مطلب چې کله دغه ټاګ ولیکلی شي د په داخل کې کوم کوډ لیکلی کېږي دا د دې نمایندګي کوي چې دا د HTML کوډ دی. دلته ټاګونو کې هم اوپننګ ټاګ لري او بل چې د کلوزنګ ټاګ لري چې د دوی د استعمال څخه دلته څرګندوي. نو پاس موږ اوپننګ ټاګ ولیکو، دلته موږ کلوزنګ ټاګ لیکو. د اوپننګ او د کلوزنګ ترمنځ صرف توپیر دغه دی چې په کلوزنګ کې موږ فارورډ سلیش مخکې د ټاګ د نوم څخه لیکو. نو دغه په انګولر براکټس کې لیکل کېږي. د منځ کې څخه چې دا د دې مربوط کېږي. دوهم راځو بل ټاګ دی لکه د HTML کوم پیج چې دی کوم فایل چې دی هغه عموما دوه برخې لري. یو چې دا هغه برخه چې ښکاره کېږي او بل نه ښکاره کېدونکې برخه. نه ښکاره کېدونکې برخې ته یې هیډر ویل کېږي. هغه اضافي معلومات چې موږ یې د ویب پاڼې د جوړولو دپاره لیکو خو خپله د براوزر په واسطه ښودل کېږي نه. دې ته ویل کېږي هیډ. یو هیډ پارټ دی او بل چې دی باډي دی. نو دغه ساحه چې ده کوم چې موږ اوس کریټ کړه دا د هیډ پارټ دی. دلته کوم مشهور لکه د ډیزاینینګ کوم لینک شو یا همداسې د نورو جاوا سکرپټ دپاره کوم لینک موږ ورکوو یا داسې نور میټا ډیټا دپاره دا برخه استعمالیږي. دوهمه هغه برخه کوم چې موږ او تاسو دپاره ښکاره کېدونکې ده ویزیبل برخه ده هغې ته باډي ویل کېږي. نو دا باډي د کوم ځای نه چې اوپن کېږي او کوم ځای نه کلوز کېږي د په داخل کې کوم پارټ چې دی د خپله دې ته د باډي نمایندګي کوي د هغه یو. نو اوسه پورې موږ درې ټاګونه ویل، یو HTML، بل هیډ ټاګ او بل باډي ټاګ چې هیډ او باډي خپله د HTML په داخل کې استعمال شوي چې دې ته نسټډ ټاګونه هم ویل کېږي. اوس راځو ډېری ټاګونه د بل ټاګ په داخل کې لیکل کېږي. ښه به دا وي چې دلته موږ یو ټاب استعمال کړو تر څو موږ وکولی شو چې دا وپېژنو چې کوم ټاګ د کوم په داخل کې دی. هیډ ټاګ خپله په داخل کې یو بل ټاګ هم لري چې هغې ته د ټایټل ټاګ ویل کېږي. دا د ویب پیج هغه ټایټل یا هغه عنوان دپاره استعمالیږي کوم چې پاس په د کروم یا د بل کوم براوزر په بار باندې ښودل کېږي. لکه د مثال په ډول موږ لیکو چې هوم پیج ده، اباوټ پیج ده، کنټاکټ پیج ده، دا لیکل کېږي. نو دلته لومړی موږ ټاګ لیکو. د دې په داخل کې زه چې کوم نوم ورکوم نو دا به د همدې پیج د عنوان نمایندګي کوي. فرض که موږ وایو چې دغه هوم پیج ده، هوم پیج. وروسته بیا دا ډسپلی کوو نو تاسو ته بیا ښه واضح کېږي. نو اوس که چېرته دا زه سیو کول غواړم اوسه پورې موږ صرف هغه کوم سټرکچر یا ساختمان د ویب پاڼې دپاره چې دی هغه موږ ولیکو. تر اوسه موږ نور څه نه دي لیکلي.
نو اوس که چېرته زه وغواړم چې دغه سیو کړم نو د سیو کولو طریقه یې داسې ده چې کنټرول ایس یا سیو کوئ یې خو د دې ایکسټنشن مهم دی چې دې ایکسټنشن باید ډاډ ایچ ټي ایم ایل وي. ډاډ ایچ ټي ایم ایل کله چې موږ ولیکو نو دا مطلب شو چې دغه فایل د ایچ ټي ایم ایل مربوط دی. نو دلته هر نوم تاسو ورکولی شئ چې عموما زه انډیکس ورته لیکم. انډیکس چې دی دغه ډیفالټ نیم دی نو دا زه لیکم کېږي چې دا زه په ډیسکټاپ باندې سیو کړم. کله چې دا سیو شو نو راځم ډیسکټاپ ته. په ډیسکټاپ باندې د کروم په شکل یو فایل کریټ شو. نو کله په دې باندې چې زه ډبل کلیک وکړم نو زه دلته آوټپوټ کتلی شم. تر اوسه دلته هیڅ هم نشته. پاس ټاپ لیفټ ټاپ سایډ کې دلته هوم پیج لیکل شوی دی چې مخکې موږ یادونه وکړه چې دا د همدې ویب پاڼې عنوان دی. نو هوم پیج د دې ټایټل لخوا موږ ولیکلو. اوس که چېرته په دې کې زه وغواړم چې نور ایډیټ وکړم یا نور شیان پکې ولیکم نو هغه شیان چې باید ښکاره شي هغه ټول د باډي په داخل کې لیکل کېږي. راځو په ترتیب سره به انشاءالله موږ ټول ټګونه وایو. اوس راځم که چېرته عموما هر کله چې موږ یوه لیکنه کوو یو ټایټل ورکوو او بل چې د هغې ډسکرپشن موږ لیکو لکه پاراګرافونه لیکو. نو ټایټل دپاره دلته موږ چې هیډینګز لرو عموما د شپږ ټایټل لرو چې هغه خپله ایچ ټي ایم ایل جوړې کړي. اول د ټولو نه لوی ټایټل چې دی هغه د H1 دی. کله چې موږ یو ټایټل په H1 کې ولیکو نو هغه دا مطلب چې د دې سایز د نورو په 5 ټایټلونو په نسبت ډیر لوی دی. نو دلته کېږي چې ولیکم چې هیډینګ 1 لومړی هیډینګ. همداسې که چېرته وغواړو چې نور هیډینګز ولیکو د دې لپاره چې موږ ټول هیډینګ لوستلی وي نو دلته زه هیډینګ 2 لیکم. داسې هیډینګ 3 تر شپږو پورې موږ کولی شو چې دا پسې ایکسټینډ کړو. 4 5 6 4 5 and 6. غواړم دا ډسپلی کړم نو هر کله چې موږ په کوم کوډ کې چینجز راولو دا باید ضرور سیو شي. نو زه کنټرول ایس یا دلته راځم دغه سیو کوم. وروسته د سیو څخه که چېرته زه دا ریفریش کړم د F5 په مرسته یا د دې آیکن د ریفریش آیکن په مرسته زه کولی شم چې دا ریفریش کړم. نو که چېرته زه دا ریفریش کړم نو دغه کوم لیکنې چې دي د هیډینګز په واسطه د H1 نه تر شپږ ټاګه پورې دغه هیډینګز موږ ولیکلې. نو دې ته لکه د باډي په داخل کې مو ولیکل نو دا ویزټینګ هغه برخه ده کوم چې ویزیبل ده. اوس یو بل ټاګ هم وایو هغه د پاراګراف ټاګ دی چې بیخي زیات استعمالیږي. د پاراګراف دپاره موږ پی لرو. پی مطلب لکه پی د پاراګراف لومړی توری پی دی. نو ایچ ټي ایم ایل ډېره ساده ژبه په دې ده چې هغه ټاګونه چې دلته جوړ شوي هغه د نومونو لومړی توری اکثره اخیستل شوي دي. لکه دلته موږ H لیکو H1 H2 لیکو د 1 2 3 4 5 6 یې سایز شو او د H یې هیډینګ شو. نو دلته پاراګراف کې کېدای شي چې زه رینډینګ this is my first web page in HTML دغه کوډ کولی شو چې کم چې زیات کو. ما سیو کړو بیا راځم ریفریش کوم نو دا پاراګراف شو چې ما ولیکلو. که چېرته یوه لیکنه ډېر پاراګرافس ولري کېږي چې موږ همدغه پاراګراف کاپي کړو دلته یو بل پاراګراف ولیکو دا بل پاراګراف شو. بیا ریفریش کوم نو دلته دوه پاراګرافونه جوړ شول. نو دا لومړی
د HTML په مرسته څنګه موږ کولی شو چې د HTML پیج کریټ کو دغه طریقه وه. اوس دا چې ما نوټ پیډ استعمال کو، نوټ پیډ چې دی تر ټولو ساده ټکس ایډیټر دی. نو زه تاسو ته یو بل ایډیټر چې هغه ډېر په زړه پورې دی، کوډینګ ډېر ساده کوي، هغه ریکمنډ کوم. تاسو کولی شئ چې دلته دغه سرچ کوئ، سبلایم په نوم ټکس ایډیټر دی. دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو لومړی ویب سایټ چې دی د همدې راځي. کولی شئ چې دلته د ډاونلوډ فار وینډوز باندې کلیک وکړئ، تاسو همدغه ټکس ایډیټر ډاونلوډ کړئ. دلته تاسو ګورئ دا ډاونلوډ کېږي، نو کولی شئ په هغې باندې ډبل کلیک وکړئ او دغه انسټال کړئ. دا چې زما سره مخکې له مخکې دغه ایډیټر شته، نو زه یې نه ډاونلوډوم. راځم اوس سبلایم خلاصوم. دلته سبلایم دی، همدا کوډ کولی شم چې دلته یې ولیکم. د دې ګټه همدغه ده چې موږ کولی شو ډېر کوډ په ډېر لږ وخت کې ولیکو. که چېرته زه فرض کړه همدا د انډیکس په نوم پیج ما لیکلې وه، کېږي چې زه انډیکس 2 ولیکم یا هوم په نوم ولیکم، هوم ډاټ HTML. دا زه سیف کړم. دلته تاسو په لاندنۍ ښي طرف کې تاسو کتلی شئ چې HTML یې لیکلی، مطلب په دې کې چې هر کوډ موږ لیکو دغه به HTML والا کوډ وي. نو دلته که چېرته موږ صرف H ولیکو، نو دلته موږ ته مخکې له مخکې ځینې پیشنهادونه راکوي چې کوم شیان موږ باید سلیکټ کړو. دا چې HTML دی، نو ټي زه ورسره لیکم، HTML خپله راځي، دا ماته ریکمنډیشن راکوي. کله چې په دې باندې زه ډبل کلیک وکړم، ټول هغه شیان چې موږ مخکې یادونه وکړه هغه خپله دلته ولیکل شوه. نو موږ ته د کار د اسانتیا دپاره همدا سبلایم بهتر دی. نو دلته کېږي چې زه دلته هوم پیج ولیکم او هماغه ټول ټاګونه شیان په دې کې لیکلی شو. کله چې زه دلته اوپننګ ټاګ لیکم نو کلوزینګ خپله پسې راځي. دې کې زموږ دپاره لږ اسانتیا ده. هیډینګ فرسټ، paragraph लिखो. This is my first paragraph. دا ما سیو کو په ډیسکټاپ باندې هم دا فایل هم سیو کړی و. راځم ډیسکټاپ ته، هوم په نوم و، هغې باندې ډبل کلیک کوم، همدا هیډینګ 1 شو، همدا یې پاراګراف شو چې دلته ډسپلی شو. په راتلونکي ویډیو کې به نور هم هغه ټاګونه چې HTML کې استعمالیږي یا نور شیان انشاءالله وایو. تر بیا ښې چارې. د الله په امان.